مسلمانانو باندې د ایمان په وجه باندې الله جل جلاله د ایمان تا دراتلو د وجنا او د زړه ته دنه د الله د توحید ورنه نکولو د بارا الله یو مومنت او یو کوانټیټي مقرر کړی دا یو خاص پرسنټیج سره د انسان د پارا یو معیار مقرر دی ہر سڑے پزان باندې د اسلام لیبل نشی لگولے ہر سڑے زانتا مسلمان نشی ویلے سخاص فارمولا سخاص الفاظ دی کلچ د انسان د زړو او د جبتار په هغه الفاظ باندې ورغه اغه نه بعد انسانان مسلمانان جوړيږي او اغا الفاظ دادی چه انسان وی اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبده و رسوله د انسان د جبی او د زړتار پدی خبر باندې ولګي چې انسان اعلانو کی اشہد ان لا الہ الا اللہ اے رب العالمین زدستا بندہ یما استا مخت دا اقرار کول والما اشہد زگوائی کوما اللہ زلوز کوما زسائن کوم دسخط کوما پس خبر باندی دسخط کے مطلب دس سوائل والی اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ زپدی خبر باندی تاثرہ پارم ڈکوما اللہ پدی خبر باندی زنن تاثرہ عہد کوما اللہ نندا لکل تاثرہ کوما چی اللہ الہ الا اللہ چی زما د زړو او د جبې تار بداوي چې ستانه بغیر بل حاجت روا اے الله ستانه بغیر بل مشکل کشا اے اللہ ستانه بغیر د عزت او د ذلت مالکو اے اللہ ستانه بغیر زما سرخوږي خکول والا اے اللہ ستانه بغیر بل من دانی ذمہ دار اے اللہ ستانه بغیر بل د نظر و نیاز لائق ذاتو اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ زنن پدی خبر تاثر اقرار کون چه زما حاجت روا یو اللہ زما مشکل کشا یو اللہ زما پریاد اوریدن کی یو اللہ اللہ زما با آواز دائی وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی خالق وہی مالک وہی مشکل کشا سب کا وہی ایک غوث اعظم ہے یہی للکار دیتا جا اللہ زبد چادر گاہنو کے سرخ کا تکو منا اللہ ستان بغیر بزبل چاہتا روکو نکوما اے زما رب العالمین استان بغیر بزبل چاہتا سجدہ نکوما اشہد ان لا الہ الا اللہ اللہ زدہ گواہی کوم چستان بغیر بلد عبادت لائق نشتا اللہ داتا سر زما لوز دے کلچ دے دا لوز اللہ سر اکو اللہ دی واقعی حاجت روا و مشکل کشاو گڑو او زړه دی د غیر الله مینا کټ کړه دیت وی ایمان دیت سوی ورو ایمان او کله چې دا ایمان زدن نوی د دین بغیر نه حج پیدا ورکی نه زکات پیدا ورکی نه منځونه او روزه پیدا ورکی دا اصل پرسنٹیج دے دا اصل یو لا او یو قانون دے چې انسان بلنبے دے چاہ عبادت کی چاہتا با حاجت رواوائی چاہتا با مشکل کشاوائی یو اللہ تا تب مسلمان پا دیزر اللہ سرولی کی اللہ
زما ته حاجت روای مشرکین د مکی چې وو رونو په دې خبره ځان پویا کې داسې نو چې ګنې د سره الله منونه داسې نو چې ګنې منځونه نه کول داسې نو ګنې روجې نسی نیولې الله د هغې منځونه قرآن کې ذکر کوي وما کان صلاتهم